دې مثالونه عزیزانو نور هم ډېر دي، خو صرف یو حدیثه چې د نبي صلی الله علیه وسلم په مجلس کې د یوې زنانه ذکر وشو او ډېر منځونه به کول، ډېرې روژې به یې نیولې، حتی صدقات به یې ورکول، غیر انها تؤذي جیرانها بلسانها. بس د ژبې نه به داسې یو ضرري الفاظ راوتل چې ګاونډیان به ترې په تنګ وو. نبی علیه السلام ویل دا به جهنم ته ځي، سره د منځونو، سره د زکاتونو، سره د روژې، دا به د جهنم ته ځي. او بله زنانه ذکر شو چې د هغې دونه ډېر منځونه هم نشته، صرف فرضي منځونه کوي او ډېرې روژې هم نشته، خو الله رب العالمین ورله اخلاق ښایسته ورکړي، دا ژبه ښایسته استعمالوي، نو د هغې د وجې نه الله رب العالمین هغه دپاره جنت لیکلی. نبی علیه السلام ویل هي فی الجنه. نو زما عزتمندو ورونو، د خولې دا خبرې کول یا خپل اعمال داسې کول، همیشه دپاره دا کوشش کول پکار دی چې زما مخې ته داسې یو عمل دی، نیک عمل، نو د هغې کې تلوار پکار، هغه په سبقت سره، په شوق او په رغبت سره کول او د ګناه نه اجتناب کول.